دا وخت کې مونږ سره مرغزار پزل کېم خان ولړل چې هغه نن په دې اعلی برداري کې موجود و. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. تاسو محسوس کوئ نن خپل برداري او تاسو ته لارې آزاد شي؟ او ان شاء الله چې زموږ سونه اوسې لکه څنګه چې مونږ وخت کې څنګه دا کړې ده دا قب شان کار وکړو او د دې قوم خدمت وکړو. آفتاب احمد زمانوم دے او نیو کلی اسیدن کے ما او کم بلدیاتی الیکشن جی شو آئی کی زد یوت کونسلر بسٹ پانی ولاڑو ما زمنگ دا ویلیج کم خلق چی دی آگوی پا ما اعتماد کڑو او الحمدللہ غا سٹ ما گٹلو نا اول خوزا سونا کتن کی زمنگ سونا ما گوری نا اول خو زمارا پر برا دعا کوئی چی اللہ پاک مالا توفیق را کی جزر اخپل ویلیج دا اخپلی محلی خدمت وکما او پا کم نظر آگوی مالا اوٹ را کڑے از ای کامیاب کڑے من چی آگوی آگا نظر او دا آگوی آگا نیت آگوی تو ورور اسی بل نانی ورس چی دا حلف دا اوچتا ولو دا حلف ویلی کی قسم تا لیکن من خوب اخپل بانی عدالتون کی سہر حلف اوچت کڑو نن اوس پر ایٹم بانی ادو دیا حل تا من دا اخپل چیرمین سر راغلی وارسان سرا اغوی بدل تک وس دودیال کی حلف چتای خدا غی نمخ کی او نزارما ولیدا کما نزار جی سحر مون بخپل باندې حلف چت کړو سار خدا او جما بخپل حلف چتو نو لگا زیات دی خلق تو ته ما فکر نو خپل حلف سره می فکرو او وس ما غ ټول نزار بخپل سترګو باندې ولیدا چی ای کی زنانه هم یوت کونسلران بکیو مو کسان بکیو مو او چیرمینان دا بکیو مو ټول حلف چتو نو آئی کی زیادہ تر دی خلق تو زما خیال ہو چاغوی بدل کدی دغت قتل ہم نا بس پیا دوبان دی سلی گیا انہوں داغی مین وجہ ماں معلوم اکڑا چی ددی بلدیاتی الیکشن چی کم شو انہوں ددی دا پارا تعلیمی شرط نو کے خود ہے وہ چی ہر سو کاغذ جمع کئی جو لگ جمع کولش زما یو درخواست حکومت تا چی آغوی کل ہم بیا دا اٹھنا یا بلدیاتی الیکشن آئندہ بیارش جی تعلیم شرط پہ کہ لازمی کی دی کم از کم دا میٹرک خو کی دی چی بیا حلف چتای چی باغی بانی خو پوئی گنا چی دا ما دا سلی کلی دی دا دا سوی ما بلکل آوزا خی یقینی دا خبر کوم چی دا کم کسان دول دا حلف چت کو مارا نیزارا کتا کہ دیش دا حلف پا دی مانا بانی ہم نبوئی گی چی دا حلف ستا ہوئی و ستا نوئی زکا دا قسم مرکول دی چی گور قسم اخرا دے بری حلف کی داوئی زما ز قسم خرم چی زبا دا غنکو ما غلط کارون بانکو ما یا خپل او پردی داو پکې نکو ما خپل انصاف باندې بکار کوم پن چې د کوم محلي د پر راشي د عوامو د پر راشي نو روپي پر روپي بزاغه پاغو باندې لګو ما خپل اغلا غلطي وبکې نکو ما دا قسم دوه چت کړی نو موږ مسلمانان یو چې یو شی باندې قسم خورو نو به د قسم حفاظت پکو نو چې دو تعلیم شرط پکې نه ادو په حل په مان باندې نه پوي دا کم رست چې خبري به په مانی راضي چاره د دونه بنگلي جوړ کړی او دونه دا وکړ دونه دا وکړ دا غلطي لکه بیا دو نه تو تدا سب پتہ ہی یار غلاست ہوئے غلطی ست ہوئے اداست ہوئے اداست ہوئے نو حکومت پاکستان تو زمانہ درخواست ہے چی آئندہ کل ہم الیکشن کی ہر قسم الیکشن ہی اسوک دس سم شریک ہے تعلیم پاکی شرط لازمی کی دی جزاک بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانم افتخار علی دے او دا سپل بانڈے چی توڑ ککڑے ویلیج کونسل نا ممبر چی دے منتخب شوئے ما جنرل کونسلر او زه د خپل ویلیج کونسل د ټولو خلکو چا چې په مونږ اعتماد کړی دا غو ډیره شکریا ادا کوم او ان شاء الله زه د عوامي نیشنل پارټي د پلیټ فارم نه ما د الیکشن لړاو کړو او ما له خلکو ووټ را کړی دی او زه ډیپټي وایس چیرمین منتخب شوی یم ان شاء الله د عوامو خدمت پکو او دی صوبایي حکومت ته زمونږ دا خواست دی چې کم الیکشن دو وکړو او چې کم امیدواران منتخب شو دوی له عوامو ووټ ورکړی دی او دا انصاف خبر هم دا چې هغو ته د هغو کارونه چې دي هغه په دهلیز باندې میلاو شي په کور دننه وته میلاو شي نو چې کوم اختیارات کوم مونږ خبرې اورو چې دینه کوم اختیارات اغستې شوې دي زما به دا خواست دي چې دی له دې اټیسټیشن واپس ورکړی شي دی له دې چې د پندونه په کونسل کې ورکړی شي او دا چې دا خلک د خپل عوامو خدمت وکړي او په حقیقت کې چې دی په خپل کلی کې او په خپل علاقو کې چې دی یو انقلاب راشي. شکریا مهرباني. زما نوم سردار علي دی د د ویلیج کونسل اسلام پور نه د پی ایم ایل په ټیکټ باندې ولاړم او د هغې ځاینه د وایس چیرمین منتخب شوی یم. انشاءالله زه د هغه کسانو اول خو شکریا ادا کوم چې چا په مونږ باندې اعتماد کړی دی او زه به بھرپور کوشش کوم چې د هغو په ښه طریقه باندې خدمت وکړم انشاءالله.